السلام علیکم سټوډنټ زم حسن شیخ د سایبر پښتو پلیټ فارم نه او په دې ویډیو کې به تاسو ته زموږ چې کوم دغه کورس پایتون پروګرامینګ کورس د انټروډکشن ویډیو دا په دې کورس کې به تاسو د خپل ځان بری کې لږ معلومات درکوم هغه په سبب مونږه په دې خبرې کوو چې په دې کورس کې به تاسو کوم ټاپکس وایو تاسو به دینه سم فائدہ حاصلېږي نو اول د څه چې زه خپل انټروډکشن تاسو کوم زما نوم دی حسن شیخ او ما خپل بیچلر اف انجینیرینګ ان سافټویر انجینیرینګ د نیشنل یونیورسيټي اف ساينس اینڈ ټیکنالوژي نست نه کمپلیټ کړی دی او دین علاوه په دې ټایم د کار کوم از ا وایس چیرمن at Pro Education Platform for Champions دا یو ایجوکیشن کمپنی ده چې موږ مختلف ایجوکیشنل سرویسز تاسو ته درکو او غیر نواله د کار کوم از فاونډر اینڈ سی او ایٹ فینکس کمپیوټینګ سولوشن اینڈ اکیډمي زما سپیشلټی دی پایتون پروګرامینګ او دین علاوه زما چې کوم سپیشلټی دی هغه د ډیټا ساينس کې ما آی بی ایم ډیټا ساينس سپیشلایزیشن هم کمپلیټ کړی دی او دین علاوه د کار کوم از ټرینر ورکشاپ فیسیلیټیټر هغه هم د پرو ایجوکیشن پلیټفارم فار چیمپیونز آی ټی وینګ کې دغه کورس چې کوم دی دغه هم د تاسو از ټرینر تاسو ته ما د کورس جوړ کړی دی چې تاسو د پایتون پروګرامینګ چې کوم دی دا تاسو په پښتو کې ځکه د سایبر پښتو پلیټ فارم نه او دین علاوه د کله د فری شمه نو په یوټیوب باندې لکه د کوډینګ او د آی ټی بری کې ویډیوز هم اپلوډ کوم تاسو ما په یوټیوب باندې سرچ کولی شئ او زما فیمس کوټیشن دی اگر تم چاہو تو ممکن ہے بیکاز په دې باندې بلیو کوم چې کله مونږ دا یقین کوو چې دا شیز د کمپلیټ کول غواړم یا دا شیز ماته پکار دی او هغه دې پر ته صحیح مهنت کوي نو بیا ته هغه حاصلولی شي نو اوس راځي چې تاسو ته وایم په دې کورس کې د پایتون پروګرامینګ کورس چې کوم پښتو کې مونږ د سایبر پښتو پلیټ فارم تاسو ته درکو په دې کورس کې به مونږ څه وایو هغه ټاپک څه تاسو نن لګونه خیمه دغه د مونږ سره ټاپک چې وی ویل سټډي وات از پروګرامینګ ان پایتون پروګرامینګ څه وایي او پایتون څه وایي او د کوم پروګرامینګ لینګویجز دی او پایتون مونږ ولې وایو د څه فائدې دي نه علاوه مونږ وایي چې په پایتون کې ویریبل مونږ څه وایي یا جنرالي تاسو ویلې شي چې په پروګرامینګ کې ویریبل څه وایي او ډیټا ټایپس اینڈ ویریبل نیمینګ د نه علاوه مونږ وایو چې ویریبل او ډیټا ټایپس چې کوم دي کې بری کې مونږ زه تاسو یو کویزم سالو کوم ډیفرنٹ کوېسچن به مونږ به سالو کوو او دین علاوه مونږ وایو چې ډیټا ټایپ کنورژن څه وایي انپوټ میتھډ څه وایي او اف ال څه وایي او دا ډیفرنٹ اپریشنز چې کوم مونږ په ویریبلز باندې کوو دا مونږ څنګه کوو او پایتون کې لیست څه وایي د څه فائدہ ده د مونږ کم شیز لپاره یوز کوو او دین علاوه مونږ به دا هم وایو چې په پایتون کې لوپس مونږ څنګه یوز کوو په دې باندې به مونږ ایکسرسایز هم کوو مونږ به فار لوپ هم وایو مونږ به وایل لوپ هم وایو او دین علاوه مونږ وایو چې په پایتون کې فنکشن څه وایي او فنکشن مونږ په کم ځای کې یوز کوو او څنګه یوز کوو او دین علاوه ما تاسو ته ډیفرنٹ کوېسچن هم درکړي دي او هغه ما تاسو ته سل کړي هم دي د هر ټاپک سره نو دغه کورس یو پریمیم کورس دی او هم په پښتو زبان کې او تاسو دې پر دا بالکل فری دی نو مونږ وایو چې تاسو د سایبر پښتو پلیټ فارم نه خپل سکلز مو چې کوم دي دا تاسو انکریز کړئ نو سٹارټ لرنینګ اور ایکسپینډ یور سکل سیټ وذ سایبر پښتو